سلامونه ا تروما ستریس ریلیټډ د سردار یا هغه اختلال چې یو چاته د فیزیکی صدمه تلیدلو یا هم د واشتناکې پیخي د تلیدلو عمله پیدا کیږي د تا تروما یا ستریس ریلیټډ سردار واي مثلا آ, یو اسکر د امریکا راغله افغانستان ته افغانستان کې په جنگ کې ډېره بډه واشتناکه صحنې لیدلې دي نو د چکه کل بیر تاملیکات ستون شوایره 12 تا ټروما اند ستریس ریلیټډ د سرداریه پی ٹی اس ڈی فائدې شوي کوم خلک چوي چې مونږ پی ٹی اس ڈی لرو اا, نو هغه کې د عقل باید د 15 نخونه یوه نه خووسی د 15 نخ چشه دی اول دو باید د یو ټروماټیک ایونت میموري ولري څه معنا یعنی د یو بعد پیخي یادونه یې ذهن تراشي مثلاً دوی پلاره روانو یو ځکه مې نه چا د دې لاره کې کمین دوته کې خدل شوی په دو ډزي شوې دي او دوی هغه کمین نه تخته دي و سغه خبره ل مې نه زلاړه أما پا, هر شپه هر ورځ د تاغه یادونه ذهن ترازي دوهم نایټمرډه وا شتناک خوبونه دی ویني دریم فلاش بیک ده خپل هغه تیرو بد یادونه تزي مثلا ناسی تاسو سره خبرې کوي یو پیر په چورت کې زی هغه صحني او پیادي چې څنګه مثلا مېن والوتو څنګه جنگ وشو څنګه جګړه پیل شوه بل سائیکال ډیزاستر ده د دو دوی رواني حالت خني بي ځای ډاريږي بي ځای چېږي وي بي ځای برخورد کوي ا اویډنس بهيور ده تر ډیره کوشش کوي چې د خلکو نلري وسی تر ډیره کوشش کوي چې د خلکو سره پاڑی کوي ونه وسی غواړي تناو وسی بل نیگیټیو تھاټس دي د دوی زه هم تمنفي فکرونه راځي مثلا فکر کوي تور سره کینی فکر کوي چې تور باندې عمل کوي یا فکر کوي چې کوم څو ګدل ته وژني چون دوی وبد پیخه چي تر کړی دا او انګری ااوتبرټس لري معمولا زرب غوسه کوي کې د شی ګلاس د زمه کوي کې د شی میزي ستخه دا کې د شی چغې و هي نو دینخه کې ا کچیر ته یوا یادېبینې ډېری نه خېوت څو ګلري کې د شې چې هغه پیتیز لري ولري یا غاختلال شي د بادو پیخو د مخامخ کیدو لا مل یو انسان پیدا کوي شي بل اډجستمنت ډسارډر دی د پیډی اسډی نو رس ته یو یو بل برخه ده چې هغه ته اډجستمنت ډسارډر وایي ا د ه د سی او اختلال دی چېو انسان نشي کولای یو نبي ځکه تحمل ولري یا یو نبي ځي سرزان ايار کی نو معمولا د د احساسات چي دا کې دشي را سرګن شي مثلا کې دشي له هده ډیر وژاړي کې دشي وای چې ځلمی چوي کې دشي وای چې نشم کوای دلته ژوند وکم او د دې لامل کې دشي د کور نووزی کې دشي دروازه د زم کې ولې کې دشي چېږي وهې چې دې تم بای تاسو پاموسی یوبل اخ تلل د اریتا دس انہیبیټډ سوشل انگیجمنت ډسارډر وای چې په دې کې انسان د ټولنیزو اړیکو نه کړکلي لري او نه غواړي چې د ټولنې د خلکو سره ډیر زیات اوسي مثلا ایس علاقه نه لري چې د یو فرد سره چې نه پیژنې ملګرتیا وکي یا د نوو خلکو سره معرفت ولري بل معمولا د چ دې د لغزي خبرو سره او د فیزیکی حرکتو سره حساسي مثلا ته خبرې کوي په خبرو کې لاس پورته کوي دا فکر کوي چې تور باندې عمل کوي یا دا فکر کوي چې تور باندې وار کوي یا ته به یو خبره د بلچا په اړه کوي دا فکر کوي چې تداغه پاړهږي یا په پا دملنډي و هي بل معمولا جيوزل درسره وګوري بیا مينن لري چې بیا درسره ملاقات کوي یا بیا درسره کې یا بیا درسره خبري وکي او عمي ش غواړي چې دا خلک نه چني پیژنې لري واسي اپ پردکی واسي او دا غوينه چې د زند لري وساتي یو بل اختلال د پی ٹی اس دی د غې ریایکټیو اټچمنټ سره لري وای چې په دې اختلال کې نفر د خپل کورنۍ سره هیڅ عاطفي اړیکه نه لري مثلا خپل کورنۍ ته د بیګانه پسترګ غوری تا, تا کېد شي خپل پلار ته د غپنوم غاګوکی یا خپل مور سره ډېر بد چلند وکي نو دا هم یو اختلال دی چې د بد پیښو او د تجربو نرامستکی کی ووس مونږ ویل چې کله یو انسان د بد پیښو سره مخ کیږي په جنگ کې را لویږي یا په د عادسي غوري کې د شغت هداقل دا سلور داني اختلاله پیدا شي پی ٹی ایس ډورته پای را کیږي چې د پی ٹی ایس ډی نه خې ماولې چې معمولا د بدو پیخو خاطرې ورته بیرته یاد تر ازي واشتناک خوبونه ګوري ناسي د تاسو سره ولې د ماغه پیخو په فکر کوي چې مغزې نارامي نغواړي د چا سره ډیر خبرې وکي منفی فکرونه ورته چي راځي او زرب غوسه کیږي اډجستمن د سارډر دا یو پیخنيشي اعظم کولای یو پیخي لیدلي اغه پیخي د یاد نوځي مثلا د یو نفر پلارمټ کیږي نور د خپل پلارمرګ نشي رواي ماغي د خاطر احساسات كاملن لمنززي او په عکس العمل کې تغیر راځي مثلا جاډینا بوتغوند نه ستې چا سره خبرې نه کوي دته اډجستمن د سارډر وای دریم یو چده سوشل انگیجمنت د سارډر ده دی یو بده پیخي د لیدلو عمل نور انسان نغواړي چې د پردی خلق سره ماریفي شي نور نغواړي چې فزیکی یا هم لفظی خبری ولری د نو خلکو سره نو غواړي چې پشدت سره د نو خلکو سره ملاقاتو چې مثلا یو نو سړی راځي د نجيب وحيده غنورسته کې د شیدو تدا خلل پیدا شي او ریایکټیو اټچمنټ د سردار د چ په دې کې د سړی ته د خپل کورنۍ سره عاطفي اړیکل لاس ور کوي یو نور خپل کورنۍ ام باور نشي کاوه ته درملنه لپاره څه کول په کار دي اول سي بي تي ده cognitive behavior therapy ده uh, چې PTSD او acute stress disorder کې ډیر ښه کار کوي CBT کې تناروخ کې نهي ورتوای چې کوم فکر تل لري هغه غلط دی په زیدغه دغه کړنې وکي یعنی دا غ برخور د وکسل عمل کې تغییر راولي بل exposure therapy ده په exposure therapy کې تناروخ ته خای چې ستاسو فکر چې کوم یو ده دا بي ځای فکر دی د غلط فکر دی او د دې فکر نه دي تېشه ا پلي therapy ده چې معمولا په ply therapy کې د ريایکټيڤ اټاچمنټ ډسارډر د لری کېدو لپاره کار کوي اغه خلق چې د خپل کورنۍ نه مثلا عاطفي اړیکې کاملاً لمانځي معمولا د پما شومانو کې رامنسته کیږي د سیم شومان په تحصیلېدلې چې خپل کورنۍ سره مين نه لري د خپل کورنۍ نه د بیګانه خلکو سره ډیر خوشالي موږ دوی سره باید د پلی ټراپی نه ګټه واخلو یعنی کورنۍ به د ډیر بوجی ساتري ته پارکونو ته د تفریح ځای ته ترڅو به د عاطفي اړیکو د خپل کورنۍ سره ایجاد کړ شي تخپل ژوند په ترس کې مزه نه بدلونونه راوسته شي ترڅو زی دا ستونزې لمه نه یو سي دا غي له ډلې باید دوامدار fiziki تمرینات ولري مثلا پور اس کې سلسله کشي یا پور اس کلاس دقي یا 15 دقي منډي وحل ريګولر سلپ باید ولري ستاسو خوب باید منظموسی او هر ورځوسی هیلتی ډایټ باید ولري د سږی غذای ريجیم باید ولري چې هغه سیهي وووسی او معمولا سپورټ ګروپس باید ولري د دې ګروپونو سره باید ووسی چې هغه تاسو یې مایا کی او دا سګروف معنی چې 700 په تربیه کې راغندل ول لري کچیر ته د ټولو تګلارو سره یو فرد نه کیږي بیا ډاکټر ته تا پتک او د دا ډاکټر په مشورې باید درمل واخلي پرته د دا ډاکټر دا د دا مشورې زه هیڅ ډول درمل نه پېښنادم او معمولا تر ټولو خه درمل چې ورنیو فرد ګټه اخیستل شي هغه لمړی انتخاب ایسارایسته چيپي کې سرترالين 25 مليګرامه د خليل لارې یو ځل په ورځ کې د ناروغۍ ورکول کیږي چې تر ډیره حدا پوري انې دنیا یعنی اغه څنګه چې د خون ناخلی د غینه په برخه خوند اخلي د تمرکز ا کې دا ډېر مهم رول لري امی تمرکز کوي چې امی چي د ژوند بیرته راحت کول شي بل اې ټیپیکل انټي سایکوتکس نه ګټه خسته شي کیسه ساره اس کې ټاور نکړه دا, دا غیله ډلې کولازفين یوخه درمل دي چې کوله شي تنه استفادہ وکړي او خپل استونزه د دیپو واسطه مطلق لمانځيوسی نو دا و ا تروما اند سترس ریلیټډ ڈسارډر یا هغه اختلالات چې دی واشتناکه پیخي او یا هم د زهنی فشار علامل یو چاته پیخیدشي کچیرته خلاصه کو تروما او سترس ریلیټډ ڈسارډر سالوړ دانی دی اول یو پی ٹی ایس دی چې په دې کې نفر معمولا د بعد پیخي خاطراته زهن تر رازی ا واشتناک خووبو نه ویني په چرد کیزي مغز نارامي نغه اړ خلکو سره خبره وکي منفي فکرونه لري او زړه په غوسه کیږي دوم یوې اډجستمنت د سارډر ده چې معمولا د غلط دي چې یو نفر یو پیخه نشي هضموله نو د مغز عمل د احساسات کې د شیلې منځلار شي شی، په فکرونو کې دوبوسي او د رفتار کې تغییر راشي دریم یو چې د سوشل انگیجمنت د سارډر ده چې په دې کې انسان نشي کولای ټولنیزي اړیکې خپل پ د شکل باندې مخته یوسي نو د امدیله عمله د بیګانه خلکو سره په ملاقات کولو کې د غوسه سره په خبرو کولو کې د غوسه په اړیکو جوړولو کې مشکل لري در... آ... سلورم یو ای ریاکټیو اټاچمنټ ډسارډر ده چې کېدې شتر ډیره د پوري ماشومان ته پیدا شي چې بیا دوی د کورنۍ سره ميننه لري او د خپل کورنۍ په ځای د بیګانه او خلکو سره په اړیکو جوړولو کې آ... بهتره اوسي تداوی سي بي ټي د آ... اکسپوژر تراپی ده پلیټراپی ده همچنان فزیکل اکٹیویٹی ریگولر سلیپ ہیلتھی ڈائٹ سپورٹیو گروپ یا هم کې درته وایم چې فزیکی تمرینات په وخت خوب سیهي خوراک او باید کورنه حمایت هم د افراد سره ووسی په درملو کې د ایس اس اری او د ایټیپیکل اینټی سایکوټیکنا استفادہ کیږي